سلامونه اونې گیلی درو بر افغانانو پښتنو خند ورونته افغانانو ورونو ما د چا دوغان امرا ولي گلی اکسون اکسون امرا تلګه ولي شیر سره خلک دی د افغانستان طرف نه را پاتېږي د پاکستان ډېر سيزي او د پاکستان په بیرغ باندې خپل سپلای او پاتې دریږي به د تیپی او صدا څخه کته پښتانه دي چې هغه را پاتېږي د افغانستان ډېر سيزي د افغانستان ډېر د پاتې دریږي او د افغانستان ډېر د بیرغ به د تیپی نو زه دواړو ته دا ویم چې ته تاسو خصوصا د افغانستان خلک ته کچې ته تاسو غواړئ دښمن کامیاب کړئ نو تاسو به د پاکستان د بیرغ بیرته ځکه دا د دښمن منصوبه دا ده چې ما دې ته مجبوره کړي چې زه د پاکستان بیرغ بیرته کړم زه د پاکستان بیرغ وښیږم نو به هېڅکله دا کار نه ځکه زما داسې په لکاو لکاو ښکته پښتانه پراته دي چې هغه ما سره مینه لري هغه زما د افغانستان سره مینه لري هغه زما د افغانستان بیرغ سره مینه لري ولې تاسې جاوید افریدی هېر شو چې زما د افغانستان بیرغ مچې کوي او عکس ورسره وباسي ولې تاسې یوسف جان لا هېر شو چې هغه د افغانستان او چې زه د پېښور او د کابل فرق نه ساتم سره او داسې په لکاو لکاو زما پښتانه هلته د افغانستان بیرغ سره او افغانستان سره مینه لري موږ یو وینه یو موږ یو خلک یو زه به هېڅکله دا کار ونه کړم چې زه د پاکستان د بیرغ یا د پاکستان د صدراعظم بېعزتي وکړم زه د پاکستان صدراعظم عمران خان صاحب عمران خان ورته نه عمران خان صاحب ورته ویم ځکه په ما باندې خپل اشرف غني ګران دی الله تعالی ما ته وایي چې ته قرآن کې راته وایي چې ته د کافرو د بوتانو یعنې بېعزتي مه کوه نقلي خدایانو چې ستا د اصلي خدای دغه به بې احترامي به وکړي زه دا ویم چې داسې په لکاو لکاو زما پښتانه د افغانستان بیرغ سره مینه لري داسې په لکاو لکاو پنجابیان د افغانستان بیرغ سره مینه لري راځئ زه در باندې دا زو ویډیوګانې ګورم بیا در سره په خبرې کوم دا ځینې خلک په دې باندې ویو وختي په دې باندې ځان ته پالور زیاتوي هغه کنزلمار لپاره هم زه خبرې لرم اول دا ویډیو تاسې وګورئ عظمت بھائی یار تجھے 50,000 لائک چاہیے यार अगर तू इस झंडे को जमीन पर फेंक देना तो तुझे 50,000 लाइक मिल जाएंगे भाई अगर कोई मुझे 10 लाख लाइक भी देगा ना तभी मैं इस झंडे को जमीन पे लेके जाऊंगा क्योंकि ये झंडा मुझे अपनी शान से दिखाएगा दया वटोटा बरग में चिपक मजमा का खुरी द पलौ रंगों ने खुलकड़ों गाई नी समदाजड़ पूरे माता मोर पर शांति ग्राम दे چې په دې کې یو پنجابې د افغانستان بیرغ راړي مچ کوي په دې کې زما یو نر پښتون جاوید افریدی چې زموږ د زړه سر د اخلاقو نه جار شو هغه د افغانستان بیرغ راړي مچ کوي ایا زه ځان د جاوید افریدی خفه کوم که زه د پاکستان بیرغ خیزم خو دا جاوید افریدی مانه خفه کیږي که نه دغه پنجابې مانه خفه کیږي که نه ایا تاسې دومره عقل شعور نه لرئ چې د انډیا او د پاکستان خپلو کې سره مقابله ده تاسې کوم ورځ یو 15 پنجابیان لیدلي په دې فیسبوک کې چې انډیا طرف نه یا د پاکستان طرف نه چې یو بل یو مور خور یاد کړي یا د یو بل بیرغ سیزلي تاسې شرم نه درځي ولې کوئ داسې کارونه سیاسي اختلاف به موږ لرو خو موږ به د یو ملک بیرغ بېعزتي نه کوو موږ د هر وطن بیرغ ته احترام لرو ځکه د دې خپل ګران بیرغ په خاطر باندې دا درې رنګه دیوانی کلمه لیکلې ده په دې کلمه لیکل دا وګوره په دې باندې کلمه لیکل شوې ده دا وګوره نو زه به ولې د پردي بیرغ بې احترام کوم او بیا به زه ولې ځان هغه پښتانه خفه کوم چې هغه ما سره د زړه نه مینه لري ښکته پښتانه هغې ما باندې ځان ما باندې قربان دي هغې سره زموږ انډیوالانې دي هغې سره زموږ خپلوالانې دي خامخا خفه کیږي په دې ژوند چې زه د پاکستان بیرغ راوالم او هغه وسیزم یا هغې باندې سپلی پاکې کړم یا واغړي باغې د پاسه ودرېږم ودې کې هغه خلک دې کوي هغه څوک چې سیزي هغه د دښمن منصوبه ده چې هغه داسې کار وکړي او ما مجبوره کړي چې زه د پاکستان بیرغ هغه دې وسیږي زما د افغانستان بیرغ دې وسیږي زه پاسه دې پې ودرېږم هغه به ګناهګارېږي ځکه په دې باندې کلمه ده هغې ته به همدغه د پاکستان خلک سپک سپکه او کنځلې به ورته کړي چې ته ولې د افغانستان بیرغ بېخودرمتي کې په ګرم زه ولې دا کار وکړم
زپویگم زمان دوانانی ساساتی دی ساتی دا جذباتو نو قربان شو خودی تاو گوری دا سی کار مکوو که تاسی غواره چه دشمن پزان وانی خوشحاله که دشمن کامیاب کی او لر او بر کی دا غن افرت زید کی نو دا کارونو با تاسی کوو دا خودی پا خاطر وانی بستی من د پاکستان د هر ملک بیرغ ته من احترام لرم ځکه په ما باندې خپل بیرغ ګران دی په ما باندې خپل رئیس جمهور اشرف غنی ګران دی در من د رئیس جمهور ته احترام لرم صدراعظم ته احترام لرم او بیا هغه ښکته پښتانه چې زما دي په لکهو په میلنهاو میلنهاو هغه زمانه په دې ښه خفه کیږي په یو څپېړه وایي سل مخه خوږیږي زه ولې ځان خپل ورونه خفه کړم په ما باندې ډېر احسانات دي د ولس ښکته پښتنو ما سره ډېرې ښېګڼې کړي همداسې نورو افغانانو پښتنو سره یې کړي د حکومت خبره نه کوم هغه ځان ته خبره ده مګر هم د هغې په خاطر باید زه داسې کار ونه کړم نو دغه کوم ورور چې دغه سپلۍ پاک کړي دغه ورور لکه زما دا پیغام رسي مهرباني وکړه یو بښنه وغواړه چې زه بیا داسې کار نه کوم او زه هغه کنځل مارانو ته ویم چې د هغې مبارزه د کنځلونه شروع شوې او په کنځلو باندې خپله مبارزه وړي کې پورته دي که ښکته دي د خپل ویو په خاطر وانی د خپل پالور په خاطر وانی اگر راځي چې مهربانه دي ته ور وره چې په دې کې وروره تر بار ګرمول کوي ځکه داغي مبارزه په کنځلو وانی ولاړه چې کنځلوونه کې داغي خپل خارښ کوي او دا څومره د شرم خبره ده چې په فیسبوک باندې تر پاسيږي یو پښتني مور خور شرمګا یادي آیا ته خپل مور خور شرمګا نه لري ته د کوم ځای نه راغلی آیا د سړی مور مړی په خبر کې پرته یو سړی به مور دغه سپینسری او ته دغه سپینسری شرمګا یادې ته ناله تستاهلی په خولې وانی شي که په لر کې اسای که په بر کې ناله تدر باندې دا څومره د شرم خبره ده تاسو دغه د پاکستان د پنجابیان او د انډیا د پنجابیان لک شرم وکي هغه یو بل ته د مور خور کنځلې کوي هغه یو بل ته احترام لري او موږ دلته پښتانه راځو یو بل ته کنځلې کوو زما ښکته پښتانه زما ورونه دي زما وینه ده وطنونه مو سره جدای مگر مینم سره یو ده وجودم سره یو دی د چا پلار م را نشي جدا کولی او هېڅکله به زه داسې کار ونه کړم چې ښکته خپل ښکته پښتانه ځانه خفه کړم ما درته وویلې سیاسي اختلاف زه لرم خو د هغې هغه دغه معلوم دی حد یې معلوم دی داسې کار به زه ونه کړم چې زه د پاکستان بیرغ اوسېږم ایا زه د پاکستان ټول پاکستان ته کنځلې کړم ټول قوم ته خدای زما خولې باندې دا نه راولي نو دا ویډیو شیر کوي موږ چې یو موږ به یو پښتانه یو یو افغانان یو ورونه یو سره یو مسلمانان یو سره خپل مینه محبت به سره ساتو دشمن ته به دا دغه چانس نه ورکوو چې په دغه شانې کارونه وانې ما نه خپل په لکهو په میلنهاو پښتانه ورونه زما نه جدا کړي رانه خفه کړي نو که تاسې داسې کارونه کوئ نو پوه شئ چې تاسې د دشمن منصوبه کامیابه وئ ما ښکته پښتنو ورونو ته زه د دغه ورونو طرف نه بښنه غواړم چې دې د پاکستان بیرغ په باندې خپې پاکې کړي او انشاءالله په آینده کې به داسې کار نه کیږي افغانانو پښتنو ورونو تیشتم ډېر پامې ځکه دشمن منصبې مه کامیابه وئ خو بیرغ باندې څه کیږي یو ټوټه ده ما باندې کلمه لیکل شوې ده دې په خاطر باندې به موږ د بل بیرغ د بل دغه احترام لرو الله سپارم دا ویډیو شیر کوي زنده باد دې وي لر او بر پښتانه افغانان دی په ما